Assalamu alaikum. Welcome to Metalinks. Metalinks video series के Shopify dropshipping चिकन में भाई के मुंगे store creation lectures शुरू करो और मुंग पके market से पूरे discussion से ले आगे करो उस दिन हम के बाद apps and sales channels चली आगे बार के बवायु apps and sales channel पदी के चिकन मुंग पदी के बो चिकन मुंग दा क्लिक करो मुंग तब दसे interface मखता راشي apps and sales channel نو په دې کې ټول هغه ایپس چې هغه کوم څه دي د شوپیفای کې اپ سٹور دی د شوپیفای اپ سٹور دی مثال په تور باندې کو د سی جی ډراپ شپینګ چې دی هغه دې کې انسټال نو هغه دې کې دا دې نه انسټال ولشم دا کشانتي بلاشي دا ټول چې کوم ایپس د شوپیفای د دې د کې زن ډراپ شپینګ دا وګورئ تاسو د امریکن چې کوم دغه یو اس لپاره کیږي دغه شانتي په دې کې دا واتس اپ هم وي دغه شانتي په دې کې دا ټیک ټاک هم وي دغه شانتي په دې کې دا ټول شي د نو سوي دا موجود دی فیسبوک نه دا ټول د دې دا اپس سٹور وي نو د دې نه ان شاء الله د دې نه موږ بیا اپس خپل ډاونلوډ کوو او سبق هغه به خپل کار کې راوړو ار ډومینز دا یو خو چې بای نیو ډومین وي او بل وی چې کنیکټ ایگزیسټنټ ډومین مثال په تور باندې تاسو یو ډومین دی نو هغه خو ایگزیسټنټ ډومین دی نو خو ټیک شو خو به تاسو ډایرکټ دلته کلیک پکې یو چې بای نیو ډومین وي تاسو کله نیو ډومین نه کو شوپیفای نه لې نو ټیک شو او نه شوپیفای نه لې نه ګوډیډي نه لې د هوسټینګ کرنے لې اخی باندې هم ځان له بیا ویډیو جوړ کو تاسو بیا زوم چې د یو ډومین به تاسو په دې سره څنګه کنیکټ کوي خپل سٹور سره به څنګه اٹیچ کوي نو هغه تاسو بیا هوسټینګ کړو ګوډیډي کې تاسو سمپل او مسانه شانه طریقې ده کسٹمر ایونٹ شو برانډ شو برانډز کې دا دي چې مثال په تور تاسو یو برانډ دی نو هغه کې د دې دا لوګو شو دا ټول هر څه شنو هغه تاسو دلته دا هغه لوګو وغیرہ تاسو اډ کولی شئ سمپل کسٹم ډیټا لینګویجز کې تاسو لینګویج اډ کولی شئ ډیفالت لینګویج چې کوم د دې سٹورز زمونږه او ډیفالت لینګویج کوم زمونږ د سٹورز وغیرہ وي نو د دې سٹورز ډیفالت لینګویج هغه انګلیش وي او کو نه د انګلیش نه علاوه تاسو نور لینګویجز اډ کوئ دلته به اډ لینګویج وخی سمپل هغه نه تاسو لینګویج اډ کی کسٹمر پرایویسی شو پالیسیز دا ډېر امپورټنت دی پالیسیز تاسو مخکې ما دا ویلو چې پالیسیز یاد ساتئ کله تاسو انټرنیشنل کار کوئ نو کلاینټ چې کله تاسو د راځي کنه هغه تاسو ټول کې پهلا پالیسیز ګوري هغه تاسو ریټرن پالیسیز ګوري هغه تاسو شپینګ پالیسی ګوري هغه تاسو پرایویسیز دا ټول پالیسیز هغه ګوري کو چې دا پالیسیز تاسو ټیک نه وي هغه تاسو نه چره هم بایینګ نه کوي تاسو نه هڅه یو شي چې دی هغه نه دي ونه تاسو پالیسیز خوي هغه به ځکه هغه خپل ځان به سکیور محسوسي زموږ په پاکستان کې لوکل کې دا دومره میټر نه کوي او بار ملکونو کې دا چې دی نو سوي دا ډیر زیات میټر کوي خدا به تاسو دي کې څنګه یو خو سمپلی وی چې ریټرن ریفند تاسو دې سمپل کې کریټ فارم ټمپلیټ چې تاسو کریټ فارم ټمپلیټ وکړئ دې کې تاسو کوم ډیټا مخکې ورکړي وي هغه ټول په خپل دلته راشي سیکنډ تاسو سو کې تاسو سمپل چیټ جی پی ټی کولو کې چیټ جی پی ټی تاسو کولو کړه چیټ جی پی ټی کې تاسو سمپل دا ورکړئ چې پلیز رائټ پالیسی کومه پالیسی د مثال په تور باندې ده a return and refund policy a refund and return policy for my Shopify online store name add against د کشانته بور کې د کشانته کو تاسو پرایویسی پالیسی مادري ټمپلیټ نه کریټ کا سمپل نو کو دی کې دا کم وی دا به تاسو څه کې دا به تاسو ډیلیټ کړئ او یو کو سمپل دا هم نه کوي تاسو دې نو ټول دا لیکل چې دا به تاسو کوي دا به درکوي ډیلیټ کوي څنګه چې ما درې نور نو کړ او کو نه د دې نه کوي او یو جنور شانتي بیا د کوي نو تاسو د چیټ جی پی ټی نه د دې باره کې څه کولی شي هیلپ وکړي دلته ما دا کریټ فروم ټمپلیټ کو سمپل سره تاسو د هول د لپاره او ټایم د بچول د لپاره دې کې اوس نشته نو شپینګ پالیسی د بل څه کوم شپینګ پالیسی د بل لړشم چیټ جی پی ټی ته چیټ جی پی ټی کې بزوم چې پلیز رائټ شپینګ پالیسی فور می for my online store name necessary name elegance store online e-commerce store وته ویل شي او د کشته دا ما کریټ فورم ټمپلیټ نشي دي سمپل اوه دلته ما سکړه دا سیف دا مثلا ټول هغه پالیسیز وغیرہ هغه ما سره دلته راځي جوړ شو
دا خو سٹور اکټیویټي لاګ د نساسو په دې سیټینګز کې چې کوم کار تقریبا هغه ډیر حد پورې کمپلیټ شو د دې حد پورې ساسو د سیټینګز کمپلیټ شو تقریبا دا به دې کې دومره نوٹ ایکسترا پکې سنوي رادر د ډومین او د دې نه دینه پس چې نیکسټ وی تاسو دا هوم دی دلته دا اورډرز نو په اورډرز کې خو کم تاسو ته اورډرز راغلي وي تاسو د شو کېږي مثال په توګه دلته ټوټل اورډر شو دلته اورډرز آیټمز اوور ټایم شو دلته تاسو ریټرن شو فولفل اورډرز اوور ټایم شو دلته تاسو ته ټول هغه هر څه شو کېږي چې تاسو څومره اورډرز راغلي دي نو دا ټول هر څه شو کېږي ابندنت چیک اوټس هغه دي مثال په تور باندې کوم یو سړی دی او هغه څه دی هغه راغلی دی او هغه دلته چیک اوټ ته راغلی دی خو هغه د څه د وجې بیا تاسو نه شاپینګ نه دی کړی تاسو نه هغه شیز پرچیز کړی نه دا ابندنت چیک اوټ سره راځي نو تاسو دې سره بیا دلته هغه وي هغه دې سیکشن کې وي نو چې هغه دلته وي تاسو دې سره بیا کانټیکټ کولی شئ مثال په تور باندې یو سړی د شاپینګ اکاونټ او بینه کو هغه ابندنت چیک اوټ کې راغلی ورپسې دا سیکشن دی پروډکټ سیکشن دی پروډکټ سیکشن یو ډیر امپورټنٹ سیکشن دی دې ځکه تاسو خپل پروډکټس هغه اډ کولی شئ چې هر یو پروډکټ تاسو اډ کوئ نو زه به څه کوم موږ به څه کوو موږ به یو پروډکټس اډ کوو نو دې کې به تاسو سنگل نیچ سٹور هم بیا زه وښیم په دې کې به تاسو چې د سنگل پروډکټ سٹور هم بیا زه وښیم او په دې کې به تاسو چې د سنگل جنرال سٹور چې کوم وي چې هغې کې څه وي ملټی شیزونه وي ملټی کیټګریز وي پکې مختلف او ډفرنٹ کیټګریز وي پکې نو هغه ټول هر څه به چې دی نو تاسو زه څه کوم هغه به په دې کې سمپل وښیم مثال موږ به څه کوو موږ به راشو ایډ پروډکټس ته ایډ پروډکټس کې مثال په تور باندې ما فرست ټایټل چې دی هغه ورکو یو پروډکټ زه ایډ کوم مثال په تور باندې هیر ریموو هیر ریموور ما ورکو ډسکرپشن چې دی هغه څه وکړم ډسکرپشن تاسو د دې د بل ځای نه هم راغلی شئ یا به تاسو یو خپل ډسکرپشن هم ورکولی شئ یا خو یو بل سټور نه تاسو دا پروډکټ تاسو ته ما ویلو چې هغه تاسو هنډ کړي وي د یو بل سټور نه تاسو راغلی نو دا به تاسو څه وکړئ د هغې نه هم د دې ډسکرپشن څه کولی شئ تاسو سمپلی کاپي کولی شئ مثال په تور باندې زه دې کې اولنی ډسکرپشن چې دی نو هغه دا لیکم چې څه اپروف بای dermatologist دا بل نه شو سیکنډ ډسکرپشن کې څه ځای لیکم چې مثال په تور باندې د دې کې دومره چې دی دا دومره دی یا په دې کې دومره دی د دې کوانټیټي دومره دا دومره دا ټول هر څه پکې ځای لیکم دا ما سره څه کې راشي دا ما سره ډسکرپشنز کې راشي هر څه میډیا دې ځای نه به زه د دې پکچرز راوالم اپلوډ نیو به ووایم او مثال په تور باندې د دې پکچر ما سره ډیسکټاپ باندې ډیسکټاپ باندې د دې پکچر ما سره شو فرست دا خو کوشش به دا کوي چې د دې به نور هم پکچرز تاسو اډ کوي چې څومره زیات پکچرز تاسو سره اډ شي ډسکرپشن به ډېر ښکلی وي ما خو اوس سمپل لا وکړو او تاسو سره چې ډسکرپشن لري خو زبردست راشي پرایسینګ چې دی پرایسینګ به تاسو ورکړئ مثال په توګه د دې پرایس ورکوم 1500 کمپیر پرایس مثال دا وي چې دا 1800 کمپیر پرایس کې به دا وي چې دا 300 پکې څه شو دا پکې ډسکاونټ شو دې ځکه خیال کوي چې چارج ټیکس اون دیس پروډکټ نو دا به څه کې دا به درکړي خو دا تاسو نه کوم دا به 1650 کې بیا الته کسٹمر د پیسې کټ کی اسنه چې هغه دلته یو ګوري چې دا 1500 باندې دی اگر راشي تاسو نه بای کی او به نه بای کی ځکه چې دلته واغ نه 1650 کټ کی دا هو کوست پر آیټم دی مثال په تو تاسو وی چې موږ د څومره تاسو باندې څومره راغلي مثال زوګم کو دا 500 کې راغلي دی نو دلته تاسو دا ویني پروفټ کوي او مارجن په څومره شو 66.7% شو کلیر دا شانتي ټریک کوانټیټي کې وي دلته تاسو کولی شئ خپل کوانټیټي ټریک کولی شئ او ټریک کولی نشئ او مثال په توګه باندې تاسو دلته جاری کړئ چې دا موږ سره څومره دي 234 کې دي هر څومره کې دي دغه شانتي شم ویټ تاسو دلته ورکولی شئ ویټ څومره دی دا تاسو سره اولنی پروډکټ په دې طریقې باندې څه شولو دا اډ شو سمپل اوس موږ
خو اوس وایو چې دا زموږ سنگل پروډکټ سٹور وي نو دا یو پروډکټ بیا ټیک شو دا سنگل پروډکټ شو کلیر دی ځای پورې دا سنگل پروډکټ شو اوس کو زه وایم چې یاره زه سنگل نیډ سٹور ته کوم نو زه به څه کوم د دې به عمدک راواله مثال دا بیوټي پروډکټ دی نو ما یو بل پروډکټ راواغېشتو هغه زه اوس اډ کوم بل پروډکټ زه رالم هغه زه اډ کوم نو هغه به څه شي بی ان بی بلو کټ ډسکرپشن کې به زه همدغه شانتې ولیکم چې دا یو ګلوکټ دی چې دا څه کوي دا زموږ د فیس صفا کوي دا زموږ چې د مخ نه ډست لر کوي زه به دا ولیکم مثال د پر باندې ریمو ډست دا اساس ډمي شانتې لیکم خو تاسو به څه کوئ تاسو به برابر ډسکرپشن د دې د نور سټورونو نه کاپي کوئ هغه هم لیکلی شي خپل هم لیکلی شي خو د نور نه سمپلی کاپي کوئ اپلوډ نیو زه به د دې پکچرز اپلوډ کړم مثال په توګه د دې پکچر ما څه کړو ما اپلوډ کړو پرایس یې څه ورکړم پرایس یې سمپل د دې ما پرایس ورکړو 1900 کمپیر پرایس 2300 دا به خامخا لرکوي کاست 1000 مثال په توګه ما ته 900 پروفیټ شو 47.5% ټرای کوانټیټي څومره دی کوانټیټي کې 34 چې څومره تاسو دا لیکي دغه شانتي د ویټ څومره دی نو دا راغلی دا سیف شو دا اوس سنگل نیچ دی دواړه هیلث اینڈ بیوټي دي دواړه بیوټي پروډکټس دي دریم هم پکې تاسو کولی شئ څلور هم پکې تاسو کولی شئ دا به تاسو سره سره شي سنگل نیچ سٹور داسې راغلی اوس زه څه کوم جرنل سٹور مثال په تور باندې تیاروم نو جرنل کې به زه څه کوم پروډکټ اډ کوم نو دا خو پکې ما سره دوه راغلي نو زه پکې کلیکشنز یو دوه درې نور اډ کړم تاسو پکې د دې نه سیوا هم اډ کولی شئ مثال په تور باندې ما واغشتو یو بل سمپل یو پروډکټ چې دی نو هغه زه سلیکټ کوم هیر سټایپل یا دا هم ما سره یو بیوټي پروډکټ راځي زه یو بل اډ کوم baby that's it vegetable better description in the bulls in the baba is so works fast د کښاته بل شي خبرې مې پکې ولیکلې دا ټول څه ډسکرپشن رااله میډیا کې اپلوډ نیو ماکو دا او د دې پرایس مثال په تور باندې ما سو ته 2300 में د دې پرایس ورکړو compare price 2700 cost per item تاسو ورکولی شي رندم شي ورکولی او دا سره دا 40 را لته سره او دا ما څه سمپل سیف پلان دی ویټ وغیرہ تاسو ورکولی شي سمپل نو دا پکې یو هوم اینڈ کچن پروډکټ راغلو مثال په تور باندې زه پکې یو بل پروډکټ هم مستقم هغه اډ کوم بل پروډکټ مثال په تور باندې زه اډ کوم فور ایگزامپل neck fan neck fan description چې د ما راوغشتو هغه چې هر څه یې به زه ورکړم تاسو به یې ورکړئ
या तो प्रोडक्ट बदलो, मसाजर, प्रिस्क्रिप्शन बेराशी, the picture for simple price is 3000 or 3500 compare price. اعتمادات को cost per item تستموي single book भी और 23 quantity की मिसाल के तौर मासरे सेम में पसंद कर बल प्रोडक्ट ऐड को दे बल कैटेगरी मुख्तलिफ किस्म कलेक्शन तस्तमायात के ची अगर बस तू अगर बमुंगा जोड़ूगा नहीं बल कैटेगरी ची दिनों अगर प्रोडक्ट्स ऐड कर हेयर शैम्पू यदंत वर्क हेयर शैम्पू डिस्क्रिप्शन की तस्वर के ची दस संगे भी संगे शैम्पू वगैरह दा टूल दे फॉर एग्जांपल तस्तमावी प्राइस तस्वर के 2000 और 2600 कंपेयर वगैरह और ट्रैक क्वांटिटी की दस ओवर के 34 और सिंपल सेव किया नकुता सो ओवर من سبب اسمه product add plus error working the file isn't supported on file from select a plan to ها use the error work to سمو which اکثر plan مونږ نه وی سلیکټ کړی نو دا سکی دا بیا error working نو څه د دې پسې یو بل ورکوم راتلون ته فور ایگزامپل اسه ما ورکو فور ایگزامپل دا ما ډیلیټ کړل load new for example دا ما اسه price ما شو for example او ما اسه save کړل دا مسنه save کړل بلکې تاسو په دومره طریقې چې دي نو هغه لیدلي وي او دومره په پروسس باندې تاسو پوه شئ وي دې لپاره به اوس موږ په نیکسټ ویډیو کې څه کوو په نیکسټ ویډیو کې به موږ دې لپاره اوس کلیکشنز جوړو چې دا به څه کوو دا به ډفرنٹ چې دي څه کوو ډفرنٹ کلیکشنز کې به دا موږ څنګه اچو نو د دې لپاره به د هر یو لپاره کلیکشن ځان سره جوړو تاسو چې څومره پروډکټس اپلوډ کوئ نو د دې لپاره به څه جوړ کړئ تاسو بیا د دې لپاره به تاسو کلیکشن جوړوي نو ان شاء الله نیکسټ ویډیوز کې به موږ دې لپاره کلیکشن جوړو مثال په تور باندې یو به هیلث اینڈ بیوټي ته لړ شي یو به مثال په تور باندې مساج چې نو مساجز ته لړ شي د کشانت چې د نو کم پروډکټ د کومه کټګوري دي نو اکی کلیکشن او اکی کټګوري ته به دا موږ سکو دا موږ هغه ته ولېږو نو ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې به تاسو د کلیکشنز باره کې او وای او تاسو په کلیکشنز پوښښ نه دی کې تاسو سنگل نی سٹورم کور کو پدې کې تاسو چې دینو سنگل پروډکټ سٹورم کور کو پدې کې تاسو جنرال سٹورم ان شاء الله کور کې تاسو بیا ډیر زیات ایزی آسان وي او ان شاء الله کلیکشنز کې تاسو بیا کوشش کو د شاپ حواله سره وي یا شاپیفای حواله سره پروډکټس حواله سره وي یا سروس حواله سره تاسو ز قسمه یا اپډیټس پکارون تاسو زمونږه دا لینک چې دی په ویډیو ډسکرپشن کې به تاسو جوائن کولی شئ او سهل پی یا دا غي څه اپډیټ زمونږ راځي د دې حواله سره هغه به تاسو زمونږ چې بیا ریګولر بیسس باندې سکو هغه اپډیټ په تاسو زمونږ درکو په ریګولر بیسس باندې نیکسٹ ویډیو کې به ان شاء الله موږ کلیکشنز باره کوو